کیو جی قدر من اوریدون کو یو زل بیا هر کلی او ستړی مشی غږ دے د اباسین ریډیو نیٹ ورک اف ام اتاتیا شب قدر او اف ام نه نه وی هنګو پروگرام حجره حجره پروگرام کې زم سکندر حیات او نن بټګرام کې د حاجی سن الله صاحب حجره دغه ترغلی او زمون سره په دې پروگرام کې زمون بل قربا ملګری او مشر سینیئر براډکاسټر محبوب جبران صاحب چې دین او را سره هم ملګری د هاغوی دا وخت د کیمرې په شا باندې دي نو بالکل دغه کیمرې په شا دي هغوی به یو ځل بیا تاسو سره خبرې کوي خو ناستې مدد ته دغه کلتوري رنګونه دي رباب واله ملګری دی منګي واله دی او ساز او آواز واله ملګری دی دوی سره به چې دی نو خبرې اترې کوو د آواز د دنیا یو پیژندلې نوم او بیا شبقدر کې چې کوم خلک موجود دی او دغه نوم اوري نو یقینا چې دغه د نوم نه چې دی دغه پیژندلو هغه ظاهرېږي او هر ځای ته چې دی ځان رسي او دغه روایتي کلتوري رنګونه مخې ته راوړي د شبقدر د خاورې خدمت کوي د آواز په ژبو باندې د آواز په دنیا کې دلاور شبقدرې چې دی نو هغوی را سره ناست دي خبرې اترې به ورسره کوو دلاور استاذ ستړی مشي درته وایي السلام علیکم پخیر علی جی تاسو ښه یې سکندر حیات صاحب تاسو ښه یې وعلیکم السلام ډېره زیاته مننه کوو دلاور استاذ چې دلته کې دي اوچرې کې تاسو ناست یې زموږ سره اباسین ریډیو سره او دغه خلکو ته به د خپل آواز چې دی هغه جادو ورته ښایې ځکه چې دا قسمه روایتي محفلونه چې دي نو هغه تقریبا ختم شوي دي بالکل همدغه سره چې دی او زه خو په دې باندې ډېر زیات خوشحاله یم ستاسو نه او د اباسین ریډیو نه چې داسې پروګرامونه زموږ لپاره راوړل او واپس یې هغه د پښتو چې کوم زاړه روایتونه وو هغه را مخکې کړل او ماشومانو ته هم دا پته ولګېده چې زموږ د مشرانو په حجره کې داسې ناستې پاستې کړې وو او ډېره مزه وه ډېر خوند و اوس هغه شاید حساب کتاب نشته خو زموږ د اباسین د ریډیو والا دا ډېره غټه کارنامه ده چې واپس هغه روایتونه یې را مخکې کړل دا راته وایي چې تاسو آیا صرف شوقیا دغه کوی که نه څوک درته وایي چې زموږ واده دې هلته کې راشئ یا چې دې حجرې ته راشئ او موږ سره دغه شانتې محفل چې دی هغه را سره را جوړ کړی نو صرف شوقیا صرف خپلو ملګرو طرفه ده کوي که نه زه راځئ خلکو ته نه جی دغسې دا مونږ د ډېر وخت وشي چې دا پروګرامونه کوو زموږ په علاقه باندې چې څومره پروګرامونه وي دا واده پیدلې کوم داسې پروګرامونه اسټیج پروګرامونه د ټي وي ویډیو د هر څومره پروګرامونه چې شوي دي هغې کې مونږ حصه اخیستې ده او د خپلو مینهوالو د خپلو عوامو ډېر شکرګزار یو چې مونږ اوسه پورې خوښۍ نو چې مونږ خوښۍ د دوی دپاره به همدغه شانتې ژوندۍ موسیقي مونږ ټول عمر کامل دی یعنی تاسو خلکو لم چې په دغه د سره وکړي نو زه ورسره او جی او بالکل مونږ ځو چې څوک مونږ سره رابطه وکړي زه د ډېرې شوقدر یم او بازار کې اوسېږم چې څوک هم رنګو کې مونږ ورځو او د هغوی سره خوشحالي هم شي صحیح بالکل دغه چې دی نو د خوشحالۍ خبره ده چې تاسو د دوی سره شریکېږئ رباب والے ملګري سره به هم یو څو خبرې کوو منګي والے ملګري خو راته وختي نه وي وایي زما خواله به نه راځي خو خیر خبرې به د رباب والے ملګري سره کوو بیا به چې دی ستاسو نه دغه موسیقي اورو السلام علیکم وعلیکم السلام د الله شکر دی نوم د سر دی تحمید باچا دا راته وایي چې رباب د څومره وخت او څنګه د زده کړو ما خو اورېدلې چې د دې زده کړه ډېره زیاته ګرانه ده ګرانه ده خو میانو ته اسانه ده صحیح نو دلاور استاذ نن به راته څه اوروئ چاربی ته وو پوجي د پښتنو حجره کې ناس دی او د حجره محفل دی نو ټپو چاربی ته وو پوجي صحیح صحیح ټول دې مونږ یو عالم ګری هم چې زن نو سلام سره باور وي دوم سره او نوم دې سره وکم صحیح ډېر څه نه یو ملګری دې سلام سلام السلام علیکم چې نوم دې سره او د دې سره د غمنګیر باپ کو زده کړې د پاره ګرځي او کنه شوقیا ګرځي زده کړم صحیح ټیک ته د لاور استاد بس نور وخت دی هغه نه ځای کو زه کورې دې چې وای چې د ور سره سره قصې شروع زم چې بس ورځي صحیح چرتئی
جوشي يلي خيبر کا وجرا ڈاکا جڑ دل چا